I'm in the school ki pashwa. Zama betia. کاریږي چې سرکار ماته هیڅ ضرورت نشته زویا بابا چې تا خو وی چې زمين شي وی ډیره خطرې ده نه بیا ولې مور یا په سیدا خو انټروای سره نور سنو دي څه مطلب څه پوهې نشو مورې چې جیب دې ډک نه وي ګانا حفاظت پر سر قربان کرو جذبات قدر کو استاد خاون قربانی با بے ځای نه زی استاد زوی نو کری په خاو غن سباله بخپل زوی په وردای کې وینی ما مزغو ته چې کوم سوچ راغی دا سوچ نه ده پکار نه غواړم داسې سالی چې زموږ مخې ته ډال شي تربوره تر سو پورې چې ستا د تربور ژوندی نو دا سوچ ونه کړې چې ستا مخې ته به څوک ډال شي زموږ مخې ته راتلل ځان وژل دي داسې په ژوند تنګ به څوک وي چې زموږ مخې ته به راشي شته په دې خاوره کې داسې شته چې د خپل ځان او د بچو فکر ورسره نه وي اول وخت د دې خاورې دپاره خوشالی سندری وای وای دی چې څومره سندری وای مونږ د چا په خلی لاس نشو کې خوده که زه مونږ داند کې چا غم خرازو کو د خون زیمه به بخپلې دا سه سوک نه وینم چې زه مونږ داند باندې کې نن سبا په داند او د داندې په باندې با ډیر خیال ساتي ولې چې وخت یې پار نه دی ملک سیم کلم کې کوم طاقت ده د دنیا منلې د خلی رنه خراب او د خراب لیډر نه خجور کی خو کچر دې کلم هنر د زمي پاینه کې وکټې شي نو بیا بولو چې دا کلم د وطن د فارس سمره خې غړ کوي زه د قربانې غډورې نه چې ستا د خوږی جبي چاړې په ماره راغ خبره د چاړې نه ده خبره د کلم ده ملک سي زستا خبر تا د سرخي ورکول شو د کمی چې نن ضرورت ده یو انقلابي سرخي د ظالم د ظلم د مخنیوي سرخي زما دا کلم پدی خاور کی دامن پہ رکھا دے زنگیہ پدی خاور کی نو خدا تمشتے زما اخبار سے دبا دے زخ پل اخبار بندول نہ چلو والو ملک سے دستان پر آغا مقام تا رسول والو آغا مقام تا رسول والو
په کم مقام کې چې زما د مریا د تړلو رسۍ ژوند ده بجود لا په خپل ژوند باندې تنگ نه او چې کله تنگ شم تا ته خبر درکم تکلیش किस्मत की चर्चा दे अलो तुम को पसी मंडी मवाहा बसे اشکان دستړی لاري د سفر عادت په دې مینه شرست کوله تا به زه خپل ژوند مرګري جوړوم انسپکټر صاحب دنیا کومې تھوڑې شي تا به زما خیال ساتي زبستا خیال ساتم هر دا ستړی خپل سوچتي په دې خبره باندې په ډېر زیات خوشاله شوم انسپکټر صاحب तो वो खुशहाल है फिर बोले जो मुंग तो खुशहाल है गुफ्ता ना निकले वाह खान जिस तरह से खिदमत को लेशो खिदमत पर ही मुंग का हूँ वो जो मुंग का कारोबार में खेतरा ना शुरू कारोबार पर हर पाकिस्तानी हर ते तभी के महत्ता रखलो साहब इंस्पेक्टर से जने कारोबार दासी चिपाहे के बापुलिस सरम लेन लेन साथी खान कानून दहर हाँ सड़ी मर गए रे कम चीसी रे सीधा सड़े और सीधा कारोबार ए सर बदले मर गिला निशान मंसूरा ताच दा वसला द हर मकसद द पार रागस्ते दा खुबत सीज बदे दा ताच कम सोच निवले दे पदे सोच खलक लल سنده تر باب موها تا خلق و ددی داوی خیدلو والا ندی گوره داو دو خلق با بیدارو دا جهالت دا تیاری با ختمو او دا توپک با بدل که با کلم خپلو بچولو ورکو دا زما سوچ ده تا خلق دا وقت سپیر و دم رو حده ده جستا چگی با نوری زان لسه بلس مشغوله و گورا نکو دا سی خبری چه هم پتا تا تکلیب رسی هم ما تا دا دنیا تکلیب دوم را نده دا آغا جهان غم پکار ده کم جهان که چه دا مرگ نامه نوی که دوم را غم دا چاسر اوه کنا اونان با دا دوم را تبایی نکی دا دا سوم را چه کی گی رور دا رور نا سرک تا کئی او پلار دا زوینا هر طرف تا دا نفتت چهی دی نفرت دا محبت روان دی سوم نده منصورا دا وسله او غرزوا او دې خکولی جوان نماز واخلا بیروزا اس زال نماز غم کنا او مالم دا وسله با غزا کې نه دزیږي په کم ځای کې دې دز
जानवादे तरबुरा बदिया पार के फनन बिया खबरी दी चिक्का में समुंग द तावान दी तरबुरा छता वाला खबर दे उन ना हमेशा दास पूरे खबरे के आखिर तर कम पूरे बदास पूरे खबरे हो चितर कमे बेरोज जंदे चे बेरोज मर्शी न खुद ब खुद बदास पूरे खबरे वर्शी तो हाँ ना बिया वो तब दन ना खेरे शुरू का जगा चित्त दूर जबे और उस्ता खेरी माता पता दा चे दा बलेगी द जंदे नन उस्ता राज दा दास युगाना चे बेरोज मर्शो सुल्तान उसर पास साले दे और द हुसैन देर कदर कई हुसैन बरस सड़े दे और द हुसैन डेर कदर गई फेरोजा आखिर द कम बाबा री मनी तर कमे पूरे बदा उल्टा पुल्टा खबरी लिखे दा खबरे जमुंग द तावान दी हक खबर जमा हक दे दामा तो जमा द प्लार न विरासत फाति शवे दे ढेर बेवकूफे द जवान दर सराड़ो फिकर निश्ते मर बाशे तो जवान जवान है कि बा मलशी सोच ची मणि कई हवाई खबर न कई सीधा डस कई उनका टोपक न रे जवान डेर खूब दे पदी जहरीला मारे मखरा पेरोजा जमाद द शुक्रिया पसे उल्टा जमाद द टोपक पदीवे दा शेद बदाई दे स्ता शुक्रिया बस पहा गरज अदा कोम छे पक्का मरज द जवान दे दुश्मन सारे दोस्ती प्रे दे खबर نظم فخر کم یادی دو زوی شادت تا انتظار کوا دیر زر فیدل دیر ایکم لاست خلاص او تورا دی تیرا من مانی نکم اخبالی منی حق وارا نیلو نپو ایگم چی تپا دغا لار کم از میخ مجبور اکلی چی بخراشی پا هر سو پا ڈاکی شی پا مارا غلی از میخ بارتا لکر ششی پشانی زان خوی نیلو مانا خبرا مپٹوا ما تا خپلا مجبوری ہو آیا زتا خپل زان گرم تا ما تا روح نختاری تا چی کم سوچ کوی پا آغا نکولو کستا خوش آلی دا زما خوش آلی ستا پا خوش آلی کرا زتا خوشاله لیدل غواړم ما خپل خوشاله ډیر آزمایله خو زما په قسمت کې د خوشاله خواږه نشته ته خپل خوشاله زما د خوشاله نه په ډډه ساته هسې نه چې تم زما په شان نه ته پیغورونو غلام شي غلام خو یم خو د پیغورونو نه ستا د مینې غلام یم پیغله جینې چې په حجرو کې ګډه شي نو آی ته د عزت صادر په سرو ته ټول کړي تومت اغشتل دي مینه کی قربانی کیږي دا دیوال برا تا نو درے تا زما با خبر خس ہو چکا دا بس تا دا تاوان خبر نوی اللہ جن کی چی نستا تاوان شی او نا زما تاوان خودی زما کڑ دے آوام دا زل تاوان you
منصور ما ته پته ده چې تا سره ګولۍ ختمې دي ځان قانون ته والکه انسپکتر صاحب نه زه ټاپ یم او نه مجرم یم او که بیا خامخا ته ګرفتارۍ شوق لرې که نه نو ورشه سلطان خان ګرفتار کا او چې په دې کلي کې جنګونه جوړی او پوډرې خرڅوي او د نوې کل تباهي کوي د بل پر ګناه خپله ګناه مه پټوه ستا په لاس کې دا ټوپک ثبوت د دې خبرې دی چې ته جرم کول غواړې او زه تا جرم ته نه پرېږدم انسپکتر صاحب زه ظالم نه یم دا ټوپک ما خپلې دښمنۍ له خپلې دفاع نه راخیستی دی منصوره زه د سرکار د حکم پابند یم دا ټوپک ما ته ورکړه انسپکتر صاحب تاسې غوښتنه مه کوه چې په کومه غوښتنه زما پښتو بې پښتو کېږي زما په ژوند دا ټوپک زه نشم درکولی یاروکې چې په ژوند دې نشي راکولی نو په مرګ خو به یې راکړې که نه تا دې څه وکړه تا ته یو مجرم طرفداري وکړه انسپکتر صاحب منصور پښتون دی د دې وطن دی ما ته پته ده هغه به هغه کار نه کوي کوم چې جرم ګڼلی شي که داسې وي خو ټیک ده که چېرې داسې نه وي د دې ګناه کپاره به ته منې زما په خپل الله باور دی چې منصور به خپل مقام پیژني مقام ته خو به یې مونږ رسو دغه ځل مور را ټولې لارې بندې کړې دي بیا مونږ له نور صبر نه دی په کار ته دغه ظلمونه خامخا تپوس په کار دی صدیقه ستا خبرې سره مې اتفاق دی بیا انتظار دسه خبرې راځئ منصورا داسې معلومیږي چې بې خرچه پیسې دې پکار دي بالکل همدغسې وګڼه پیسې مې پکار دي ډېرې پیسې به درله ډېرې درکړو خو ته به زمونږ یو کار کې کار دا دی زه مجبوره یم او دومره مجبوره یم چې نن د پیسې د پاره د چا مرګنډ ماتولی شم بیا دا پیسې واخله او دا تصویر د دې دنیا نه ختم کړه سر جی اوس هغه وخت نه دی د کوم وخت سیاست چې تاسو سکولونو سیستم ټیک کا د ډاکټرانو ذاتی اټۍ لګې کلارې کا
او ډیوټای ته سیده کا سر جی کتا سودا سونه کله زما دا قلم به دا خبره د محکمې زی موارد خبره سي منصورا دا سکه د خپل غرض لپاره یو زلمی ژوند پتاو لګي دا زلمی ژوند کابل دی د دمرګ د انسانیت د زمیر مرګ دی ماستاسو کار نکړې شو تا پیسې مو واپس واخلې تربور پوری چپ باندھے تم رکھا کار کھو دے سوکم ددی خاوری لالی بچیم ناروا کار رانا پری نکی گی منصورا دیر استرے بن جوڑے تنہ نو بن سئی او بندہ نو بن سئی او بیا پہ سفر غر کے لارو باسی بے روز تشیدے یو معمولی لی پول تلیت خاون معمولی نوی خسی مکڑے پس ترگ کے بم پریوزی دستر و خسی استل مالا دیر خرازی زما دے تربور خوب تابان دیر غٹم لا تڑلا چھے تا خو دیر غٹ دم گرے ہوئے تا لخو دم اچھے دمم ندرزی خبر دا دم ندا خبر دا کلم دا او دا کلم طاقت دیر غٹ غٹ سڑی غرزول دی کہ عزتم پکار بھی خدا غسڑی لگ کلار شئی کلار شو سن کلار شو زمون دی عزت دشمن بچوان دی وی امون با کلار کینو منصورا زمون مثال دا غ چنگم دے چی یو زل دچا پا ویختو کے غرزے گو نو غب بیا زاننا پر اخکو رخکو پل سر گنجے کی ویختو بنور روزی او کسرم لاڑو کنا ٹول خانے بم میرا تشی لے پانتا کا سینا چھ پیرو دتا اتنا کو بھی نہ ماتا کم سلا شدید زیادہ سا روزا جند مزینم دے اسی پہ خوشی تماشے میں برباد ہوا نفل صفی وام نفل صفی اور سپر دے خبر کو نیلو تزما خوخ ہے او دے خوخی حس قیمت نہیں ملم چی دے خوخی قیمت نوی تو زما قیمت دا تو بازاری سودا بانی املا مطر باتی براشی مہتا خود تو بازاری نخ کاری البتا ستا پزڑکی چکا مغلا دا ہاں ضرور شکی ہے شک پہ یقین بدلوئی زمان درست کار نہ دے خود دم رہے جس تازر غلط دے او زستا دمینے لائے کرنے شر زہر بوری او زہر لباس زما خیرن دے او دخیرن لباس مل منتا دنیا پہ خیرن اس طرح پہ زد خلق کو پروانہ کر او بیا مالا ستاس طرح زمان سوال جواب رہا
یاد پختون خواننگی علو ظلمو داسو نخمون پوزی لراغلیو بس کئی دختای لپر زمون نکلار شی که کلار نشوی نمون مان کلار کن که من کلار شو نتاس بلا سو کلاری تاسو خدا لکر جرمونو اڈا جولو دوار اوسنی ظلمی جایلان ندی دا پوی مالکان دی او ستاسو دنده با مخ کتلو تا پریگ ندی ای پا کام مینو دا کام غم پریدی او خپل غمو کئی دا وردی پا طاقت او دا کلم پا جبا دم رسمان تا مخی جای گینی دا سی با غزار شای چی پی جنگلو نموزی وزا سا رازوی منصورا پورا دری گھنٹے میں تھا انتظار کو تو داس تیز شخ کے تیر شوی واہ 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 لمپا سا دے اسے دا لمپا سا دے زماخ پلے لانجے لگری چترہ تنور را بغاڑا کے لانجا مارے اے خلے دی سم خواسا وا لانجا مار خوتے اور دو چاہ دے انتظار سر احساس نشتا وزما سن جمن نازش تو پا وشتم نا پوئے گی ماں خودا سر وشتے کولے گی منصورا بیا دا سر وشتے مکاوا کنی زبا دا نخاپا شما اے نازش چی دا ظلمو نکی گورے ترا نخاپا شوی کنا نزبا دا منی گرمی گرمی سندر چا سر ویم تر اختیاوی آو کنا زما دزر ملکائی سمست دل ربائی گل رنگ مہدبینی زما دزر خلائی گل رنگ مہدبینی منصورا نن میں پا بدن دا سرکار وردی نشتے روک اخبال ارمان واہ اسپیکٹر سے واہ سدہ مزی خبر دے اکڑا نن دل خوب دا میدان یا تگٹی او یا زو انسپیکٹر صاحب داسو کوئی پیروسا تو ولی تا تو بیا بیا طرف داری کے دا سوچ ستا غلطے نہ دے
سوچ ډیر چنگ چاله دے انسپکٹر صاحب دا جنگیالی سوچونه بده امن پودا کې راوستل غواړي او منګه تا دې د پاره سمهنه ته نکو نو دا جنگونه به زمنګ بچی خاوري ری ستا د فلسفو جواب ما سره نشتا خو تمره درته ویم چې پړ پسې زل ول نه پریږدي دا فیصله خو به راتلونکی وخت کوي اوس راځه چې د هغه ملګرو خبر واخلو کوم چې زمونږ انتظار کوي داسې خو ژوند تنګ څوک پیدا شو چې زمونږ په لاره کې کندې کني پیروس سوابیوال د کلي کور پته درکم که دومره کافي ده بس دومره کافي ده زه ګورم چې فیروز زمونږ د عزت سودا څنګه کوي میا تادی کوا اسی نا چو بدا ورخ تیرے لڑی شی سمات تے کان پلا سکن بیا شپا گم نمبر بل چھے دا سوال نا پیدا کی گی چو بد اخلاسی شی بس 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 پی روز بارم او پتا ساتھ بارم خان تکلیف مکوئی زر آلم فیروز کلاشا کلاشا گلے دو خانو سارا ٹانٹوی جا ول بدرتا پا خیٹا کی تنکی زپو نشم خان پوی باشی خوچ دا مازغی لکا پا رہنا تس نس لار شی ستا دا کلم زمونگ دا پار عذاب دے دا کلم بدزان سر سنبال کے دے اسے نا چی دا کلم سار سر کا تل جوڑ شی گناہ میں صدا چھ زما کفرائی تا مفام شا کلم زما غد زما آواز دے زما دا جون سرمایہ دا او دا سرمایہ زپا تاوانی سوزا نشم ورکولے تاوان تا بغاڑا دے ولی چھ دا دا سلطان زد دے زد جہالت دے زد تیارہ دا دا دغی تیارینا رنا تراشا چھ دا جون پا خون پویا شا جون من پا خپل مرزای تیرو خو بس تم را در طویب چی دا کلم دی خلی کا من دا جبا با دل پریکم زمان جبا خو با پریک رای خو دا کلم جبا نشی پریکولے دا بتر کیامت جون دیوی دا کلم جبا پریکول تم را غاٹا خبر ندا نن سبا غڑ غڑ سڑی فرسی گی کی مت تیو آیا دو لکا درے لکا شر لکا زه انسان یم زناور نه یم چې بولی برا باندې ولګې انسان ته اشرف المخلوقات ویل شي انسان ته اشرف المخلوقات ویل شي اثر ګورا ناس مر خو به هیرو مشهور به کی وجن خو به وجنو خو تا مکن لا منصورا تا چې دا وصله د هر مقصد د پاره راغسته ده خو بد سیز بدی دا تاج کم سوچ نیولی دی پا دی سوچ خلق لال سندت را باب موغا دا خلق و ددی دا ویخی دلو والا ندی گوری داو دا خلق با بیدارو دا جهالت دا تیاری با ختمو او دا توپک با بدل کی با کلم خپلو بچو لور کو دا زما سوچ دی دا خلق دا وقت سپیلو دم رو حلی دی جستا چگی بوا نوری زان لسه بل سه مشغوله و گورا مکوه داسی خبری چه هم پی تا تا تکلیب رسی هم ما تا ده دنیا تکلیب دوم را نده ده آغا جهان غم پکار ده کم جهان که چه ده مرگ نامه نوی که دوم را غم ده چاسر اوه کنا اونن با ده دوم را تبایی نکی ده ده سوم را چه کی گی رور ده رور نه سرک ده کی او پلار ده زوینا هر طرف تا نفرت چغی دی نفرت دا محبت روان دی ایسوم نده منصورا دا وصله او غرزوا او دا دی خکول جوان نمازه واخلا پیروزا اسی زالم مازغم کنا او مالم دا وصله با آغا زیکی ندازی گی پا کم زیکی زدی دز نانوا ده سلطان و سر پرست سلی ده او حسن دیر خدر گئی
نه پوهېږم چې دې خلکو کښې دا دومره تابېداري ده کمه راغله. هر سړی د رشپت نه کرکه کوي، هر ځل به یې د ټوپک بد وایي. که دا طریقه عامه شوه که نه، نو به یې دې پکې لدی والا. دا خبره به مونږ ساتنه پرېږدو، ولې چې دې کښې مونږ ته خپله فایده نه ښکاري. زمونږ خو لکه د پولیس په بې خیرۍ کښې خیرې، څومره چې جنګونه سیوا کېږي نو دومره به زمونږ وسله ډزېږي، او څومره چې پوډریان سیوا کېږي نو دومره به زمونږ دنده سیوا کېږي. بس بیا خو دا خلک وجنګوئ، دومره وجنګوئ چې ساته یې پرې نږدی. که چېرې سات هم پرېښودل او دمه شو نو مونږ به ګورې ډېر ستړي کېږي. تربوره هم دغسې به کېږي، او دا خلک به دمې ته نه پرېږدو. نن سبا نه دې خلکو ملګرتیا هغه خلکو سره ده چې کم مونږ ته په لاره کې ازغېږي. هم دغه ازغو خو مې سترګې غوڅې کړې، په بند ګیر کړی یم چې دا ازغي به اوس د ځمکې نه روکېږي څنګه. رک به شي خو لږ وخت به لي. تربوره سا به ورته نه تنګې. سا به ورته دومره لویه کړم چې دا سا به مې د سا سا سره سا سا شي. ګدن سخته ډېره سخته ای، داسې وګڼه چې ستا د مینهوالو ځن ګدن دی، او چې څومره زر کېدی شي نو دومره زر راشه. والله چې ستا مینهوال ستا لیدو ته ډېر په تمه دي. راشه. سلطان حسن پرس سړی دی، او د حسن ډېر قدر کوي. صدیقه دا هغه زلمي دي کوم چې د فیروز سره په هر میدان کلک ولاړي. هغه زاریان دا دي. وکم بختو وکم بختو، ځان درنه دومره سیوا دی چې زمونږ دشمن سره ولاړ یې. ستا دشمنی ما سره ده، دا زلمی آزاد کا. دای زه نشم پرېښودی. دای ته تا دومره د ایمانداری د امن تربیت ورکړی دی چې د دای په رګونو کې ایمانداری غوره ده. دای زه نشم پرېښودی چې تا سره سره دا ایماندار ختم شي، ایله سا به واخلو. او که ته په دې خلکو دومره خفه یې نو د دوی د ګناه کپاره ته ومنه. که د دوی د ژوند دپاره زما ژوند په دا ولګي ودې لګي. بیا راشه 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 راشه. فیروزه که ته خپل طاقت ښکاره کړې نو د خپلو مینه والو د جنازې غم دې د مخکې نه وکړه. سلطان خان، بس بس ډېر شوه، نور په قانون باندې د ازمېښ کولو کوششونه مه کوه. ما د قانون په سترګو کې ګوتې. انسپکټر صاحب، مونږ د قانون په سترګو کې ګوتې نه دي والي. اوس ستا دا بېوقوف دوست
मुंग पद्धी गुना बांधे मजबूर है। इंस्पेक्टर साहब पद्धी गुना माफी वाड़म खुदा ले वने दोस्त परे पुई की चीज मुंग नवाउरी राजा याले को خان سمات بلن خرز سلم را گختیم دا دنیا بولد مطلب دا زماستان مطلب اوستا زمان مطلب دین مطلب مطلب کی هر سره دخپن مطلب لار بولی منصورا مونگ تا سره اس قسم دشمنی کول نوارو نن مونگ دا دوستای بموٹ کیو خوزر دوستا ہے پموٹ کے نیم چی ترسو پر زما ترو قاتلان بالو کر نوی او پدیخ پن ناسو میں وزر نوی مجھے مانا دوستا ہے تمہا انکے تھگوائے دا حاغ قتل کم چی من کڑے دے او دا غیب بدل کے تا سارا زمن دو خبری یو خبر دا دولت تا وای سندہ گوارے خود دا خلد بند دو سادا او دویم خبر دا مرگ دا کدا خلد بند دا نکلکانا مر بدی نمیستاس دولتا گستیشی او نمیس تاسو ٹوپاکی ارولشی ما چی سلی دلی دی اغبا وام هم پولستا او هم اولستا ترمورا دا خودیر غٹی ماندارا او قدو یارو که پوخ دیدن دا چه پوخ میسه توله کٹکو زکا خدا رتا بیم کنا چه سلطان حسن برس سڑے دے او دا حسن دیر قدر گئی پرحانا دچا منصورا دا سیو گڑا سی تب خو بس دا مزغو جادا کی گوار دورا دورا ور بخ سما سر تا دے چه ما تا بدا قاتل پگو تا کی دا بخ خبری بابا بخ پریگ اس پا دا دوستا ہے یارا ہے خاطر دارا ہے خبری ہوگی میرا گزار کی فکر میں
نی لاشتا او نی خپشتا نی سرشتا او نی مالوشتا او خدای خبر چندی خسامونی که دا زور دا کمر آگه کاغذ کی تیریا پلک رات کی بری بادشاہ کی لگا تو وزیر بدر تاوی گرا تاوی گی کل کل من دونر ستر دی چه پا من رمن دا بار پسی زان مل گی او بلاس بلد آزی یارانو ارلوطن کو بزیبانو تم ریدو آده پلی نشید طرف دبا متوجیشو دارا منصورا دې سیمه هر بچے هر سړے او هر زلمے زمار تن حصہ را او د تن حصہ پر کول ځان له درد ور کول نه آج جبر دې نه پوي کم پاکو تک کې درته ویم چې د سلطان خان نه منیشا سلطان خان اوس زما دوست دی او د دوست بارکی یو خبر هم نشم زغملی ما صرف دو تک ور کول هنر لري دوستی ور سره نه کیږي دغه زهریلا مار به داسې وخوري چې په ځان به دې اډو پوه نه کړي منصور چې د مار مسکن ته لاس کوزولی شي نو ته مار دم ونه ورځي ته دې د خپلې ژبې زهر لږ نکړه او د قلم دا صحیح دي توی ته ستا دې قلم ډېر بد چل راغستی دی که دا لږ زه به تا وکړم چې ستا دې ټوپک ډېر بد راغستی دی نو بیا نو بیا به زه ستا دا کپره بٹا تو سورے سورے کم کل کل پا ما داس چپراشی نپویگم چی زخکو موکا بد تاسو مارا دیرینا دراتلو انکار سنگو کو خان مونگا ستاسو نوکران نیو ستارا دیرینا ما تا دخپل پلاس خزمت ضروری کاری دو یو دمی دا جبران بسترگو که سترگو آچولی خود داسترگو زما دا پارا خطرناکی دی مکشا خان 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 Oh,
برداشت ہے نیلو بہوش بہوش ہے نیلو نیلو ستا مجبور ہے ہر ځل ماته ستا د پاکی لمنی گواہی را کړی دا نیلو ته زما عزت ہے ستا د پلار قاتل بدر پانسائی تختی ته رسول نیلو ہو سلاشا موٹرسائیکل دوا کے وہ سے نتا سره څه ثبوت دی چې دا ګاډی ستا دی چېرې دا د پوس د نه زوګما چې تا سره څه ثبوت دی اے چشماتو ما سره ثبوت شته ما سره کاغذ دی وګوره سو خا دا کاغذ دا ستی له نقلی دی والا ترا کوڅه دې موږ سره ګلنا ولې چېرې دا په یو کې سٹارټ شو خدا ستانه او په پدوه کې په سٹارټ شو بیا ستانه دې ها نتا راځه ته ما ګاډې دې دادا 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 واه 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 او خوله ستا په خوله باسي نه دې خوله ما کې څه نه به امر کړي واه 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 وای غلط یې کړم لوټ یې کړم قسمت بچ گئی چھ زما دشمن مختر آگے نندا سبنا قسمت مل گرتی آشتی او نہ زما دا دشمن دا ٹوپک پہ طاقت خو معشومم تو رم خان وی خو کل کل دا ٹوپک ام غلشی غرور پہ مکم نیم لار کی بانی پری دی بے روزا چالا کی مکوا گار خبر ہو کا جو یاری دم یار صرف دا اللہ نہ کی گی ده انسان نه یاره د ایمان کمزوری ده اے پیروزیا د ټوپک نه زیاد زما په خپل مټو باور دی خان کو رٹ دیو نظر کتلے وے کنا نن وردا سوال نہ کو چا پسی چے گرفتار ہے ورن چالی سی اگا تانی طرح بھلے لی سی بلکہ پات کڑو کے راستے سی دات دا بس میرے بارے گنا چے پے عزت سر رہا ہے انسپکٹر صاحب تا ہمون پبن گیر کڑیو چے ستا دی ایمانداری دا صاحب کل ختمی گی دا ساتھ لگا پسا کا چھو مونگم ساوالو خان ستا ساسر زبا اس کار نشتا
بلا ما ملارا کو لگا دا غریب بین سو بنیری چی نیمی با تیرے کی اور نیمی با دوئے کی ستا چی چا سر ما ملارا گلی را کہا غیب آپ کلے ہو ٹکتا کہنی دا پانچ سائے نا دی ہی سوک نشی بچ کو رہے اس پر تر سے دال جبران دا زمانت کا حضور دی تسلیو کا پیسہ خواگا دا خود دو رم میرا خواگا چی بندر پی دو زخ اور مر گری کی دا قاتل دے اور در سزا پکار دا دا دالت خبر انا منل سم رغر جرم دے ندین خبر انسپکٹر سے ما کانو ویلے دے دا کانو دا ٹول نکتو نا خبری خال بدلے شی پکار دے کڑے دے او د سپک سړی دوستی د منصور بې عزتی ده منصور دا دنیا ده او په دنیا کې هر بلا راځي کله کله پکې سړی ته د خپل سوري نه بلا جوړ شي خبره د بلا نه ده خبره د یو غریب د سزا ده تا چې کوم غریب ته د مرګ سزا ورکړې ده هغه ډېر غریب او په غریب سړی زما زړه اور کوي اور یار بہت زیادہ طرح کم جب یہ بدا سے خبر نہ رہی زما دستا پہ دوستائی کا سمی منصور جی یو زل پچا نہ خراخ کی بے راخ کر بھی نستا پہ دوستائی باور کو او نستا پہ درو جن کسر جب رادم نہ دچا دے دوستائی پرواہ کری او نہ دچا دے دشمنائی اگر کم سڑے دے انسپیکٹر سے چھ زما دے کلم لاندے ندر آگلے منصور چھ دے علاقے خلق دا آگنا دیر زیادی آرہی او تو تینا خبر آئی زلی کوالی ہم دلی کوال نا یو سڑے نا پاتی کیے گی منصور روغ سڑے دے دا گندگی روش میرا کی سنگ راولم انسپیکٹر سے دا آگا پلاس کی دا جرم نخدا دا ٹوپک مرگر سنگ روخ کی دیشی چھ ٹوپک گرزائی اگر مجرم دے مجرم یار تا خو جذباتی شوئے زماستا ڈیوٹی دا امن مل گرے دا منگ برا دا سڑی اسلا دا امن پا جبا کھو دا جنگ جبا بے باغی کی زمان گیرون سر خالصے دا لدی چو بے پکی فیروزا لو بی درا سر اوکلی کلم پا اخبار کی راکا گی او کلم پا تانو کی راکا گی بس تر بولا بس یا خوز پیروز وجل دی او یا خبل زان زان خو وجل نشو خو پیروز بوس خام خوا وجنو خام خوا غم یواز دا فیروز نده غم دا دو نورو ده یو دا اسپیکٹر بل دا منصور او فیروز خورا تا پولو که مال کم نخکاری دغا دا پختون خواما اینو اوز دیر خاطر پیدا کرده دا کس غم ورلو نکو دیر تو ما نبشو ستاسو نا زیاد فکر ما سره ده دغا دا پختون خوا ظلمی اوز زمونگ دا برباده نخی دی پا دغا نخو اوز دا مرگ نخراخ کل زمونگ ضرورت ده یا خل یاران خبر کن چه اوز تاندنی دا پا خیال چلی یہ بچے یہ اسے اونی خبر رہے تک ہوں میں ویم دا سے کار دے کنا چی زمان کور والا تا کرونا دا اوے مانا گا دا ہوئی چی کم ادا کنا نو پا پتر کرنا پاتے شوید نو لگ دالے موٹر سیکل راکا چی سے پا مند دوئی رولا ما او تمی دے نیا تا گورا یہ رب سوگو نیکای کار دے ثواب کار دے مسلمانی دا اس یمن نتی ورا دا ویم دا سی کار دے کنا چ کاغذ ہم را ک چ تلا ر کی مٹ کاغذ ہو خ خ والا والا کاغذ ہم والا اللہ دی دا پک بس کاغذ نہ نہ چناست او اللہ دی دے خورا چ سکول دے کو زدا خ بخ یال دا آرام دا آرام دا ورشا بو ورشا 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 ہم
ما سرد دوکا کولا خود تمان پیجنه زمانو منشی دی منشی یرا کسوم رانه غی سار شو او زنانه دا خوالم نشم مرتلی چه دا بسه کیگی یا لکا دل تا سکی یا دا غزنانه بینی دا یا تکنیولی دا مورستک لانه زنانو سڑی بوتو او ایش گوله را ولما او دروس پور رانلو دا بسه کیگی یار تا سوائی تا سوائی آو کنه نمونا یا لکا تا خلق و طرف راڈونه که نن تا سراو شو دا ما تا دا آغا سالی که اخکاری چانش دا ما والیو و زمانا خپل گاریو بوئی تو زمین پیسو او ملگرو دا خلا دیر امامی لی پاتی دی کدال مو اردو کنه نه دا خانی برانه پاتی شی مونگ تا دا خانی دا دمی پا مجرا که نه دا ملاو شوی دا دی خانه دا پارا مونگا مرگ سر ڈغر والی دی چه دوم را ڈغر موالی دی کنه لیکن نوری باگو چه دا سر می رات مرم پاچی ملگرو زمون دا مره دا تڑلو دیر پوک پاک دوباس شوه دی نن دا کسبا دی دا مال دا در خونشا دی سر با زمون گس نکی گی سر با دا غزل مو خوری گی که دا سی اونشول نو منگا که با یو جون دی پاتی نشی خپل جوان بچ کول د پاره د نازش نه خډان نشته پټال رانه نشي بچ کې دې د خپل رور قاتلان به وجنم ورشه ورته وایا چې منصور پټ گزار نه کوي ورشه دا ورته هم وایا چې د شهادت کلمې بلا بیا په ځان پوکی هېڅ پته نه لګي چې زما د ټوپک ګولی څه وخت دا درې مېلمانه کوي ورشا منصورا دغه سرکش اوس د الله گریف کې راغلی دی د ګناه سرحد ته رسېدلی دی تا د سرحد په سر وتا اوس زه ولاړ یم او هغه سرکش با اوس د مرګ په زانګو کې وته کوم نه منصورا دغه سرکش اوس د قلم په نخه کې دی د قانون سترګه کې راغلی دی دغه دعوه دی غلطه ده دغه خلکو تر ډېر نری نری پورې خلک وي نه یې قانون ګیرولی شي او نه یې ستا قلم قانون پاتې مه ګڼه څه وشو که لږو خلکو د قانون وردۍ سره غدداری وکړي ټول داسې مه ګڼه دا دنیا ده هر قسمه سودا لري خو تا له خدای سترګې درکړې دي د ښې سودا خوښولو دپاره په خړ دریاب کې میان هم ړانده وي کله په جانور شي او کلا پا کنده کنده لبوز دغم اے بخپل رازی منگو تا کنده که خوراک دا سیخره آو تر برا منصور خوب اس پلی منی بسی رازی کنه ولی چه منی کرده بلکل پدا کنده که بوز دغا زلمی گیری گی آو گیری گی با ضرور با گیری گی اے خانانو پلغم کوئے تاسو طول زمان دا ٹوپک پنخائے سلطان حسن پرس سڑے دے ادو حسن دیر قدر کئی منصورا تا دا خپل ٹوپک پنخ دم را غرور مکوا لیک زمان دا ملکنی نا خبو گورا پدی پندرو بانی زمان دا ٹوپک مخ نشای بندولے بیا دی جنه سر زما سویم دا زما خستاز سرون قطرول سر کار دی اے روکے
زمون سرونه سټه پر مولای نه دی چې ته به د سلام جوړ کې په دې ارمان ارمان باندې ګور تور سو د خپل سر خیر دی واړه دا کلم او د قانون طاقت په ان شاء الله غسړې ته منډه وباسي د چا د لاس چې دا لا کپور کې ولاړه ده بالکل پتہ نشتے چی دا ملگرہ دے دا کمی خٹے جوڑ دے زخو احساس آکرم خو آغا اوپ کا دریم نکائی جی نئی سمش ہولا جوڑا کا چلک تازہ شو لنے والا ہی چی دا ملگرہ دے لڑو
پختونخوا ده دلته هر سړی پختون دی دا مه وایه چې غریب پختون نه وي نن غیرت د دې خاورې خمبیر دی منصورا که ټس کوې نو ټس به خورې زه ستا د ټس په حق کې بالکل نه یم انسپکټر صاحب د ټس په حق کې زوم نه یم منصورا تر کومې به جنګونه کیږي تر کومې به وینې تویږي بند کوي د جنګ دا خبرې د دې خاورې بچوله قلم ورکوي د دې خاورې زلموله روزګار ورکوي د جنګ شوق پرېږ دی جنګ د مسلې حل نه دی مونږ سره یو جرګه شه د دې خلکو د اصلاح دپاره منصورا دا ټوپک تاله د مزې ژوند نشي درکولی چې دا ټوپک در سره وي نو شاړې غرونه به دې ملګري چې قلم در سره وي نو دا ټوله پښتونخوا ستا ده زه د پښتو په ضد کې یم که تاسو د هر بابا سپارښتنې کوئ خو زه به نن تا دشمنان وژنم پدی زما د پلار بدل سر کیږي د قسمت په لوبه کې جنگ جذبات نه چلیږي دغه لوبه د صبر په ګیټۍ ځان ساتلی شي چې هغه د صبر ګیټۍ ورته ګټه یو په دوه ورکړي د انسپکټر پرس خو به دی ګیر کړي خو یقین وساته چې په هغه جنګلو کې به دوی یوه شپه هم تېره نه کړی شي د دې غټو غټو خلکو سره راکړه درکړه وي ته د دغې خبرې غم مه کوه دی اوس د قانون په ګرپ کې راغلي دي سزا به دوی ته ملاویږي منصورا که د دې خاورې حلالي بچی نو خپله پښتو مه بې پښتو کوه ته پښتونخوا زمری شه او د پښتونخوا زلمو سره کلک ملګری شه چه خبره د خاورې رالا نو بیا زما دا جاهل زد د دې خاورې نه قربان شه ومې منله چې په ټوپک کې هغه طاقت نشته کم چې په قلم کې دی قلم ته انسانیت لار ته کرښه وباسي او ټوپک ته دشمنی بالکل قلم مینه پیدا کوي ټوپک نفرت پیدا کوي شکر دے خدایا چې په دې خاورې کې داسې ظلم شته چې د دې خاورې سره انصاف خفه راسته یې کوي یا الله د دې ظلمو دا ټولګې دومره آباد کړي چې دا وطن یو ښکلې منزل ته ورسوي انسپکټر صاحب زه هم مجرم یم ما هم ګناه کړې ده انسپکټر صاحب د دې خاورې ضرورت قلمو او ما په ټوپک پوره کو چې ټوپک ته گزار کو تو زمونږ کلک مرګره شي او ستا سزا ده د دې خاورې خدمت انسپکټر صاحب دا خدمت په زو خپې ایمانداري سره کوم زکه چې په زړه باندې صفایو زلمی د پښتونخوا یو د امن طلبګار یو د جنګونو نه باغ یو مونږ د نوي ټکس پر لیو انسپکټر صاحب تاسو دومره لویه د دې خارې دپاره وکړه نو مونږ هم د دې خارې بچ یو مونږ په خپل جهالت ډېر ملامت یو انسپکټر صاحب مونږ د سزا قابل یو مونږ له داسې سزا راکړه چې بیا څوک زمونږ خونې سرکشه نشي مونږ ډېرې خونې روانې کړې د خپلې خونې آبادۍ دپاره باغ آبادۍ مونږ بچ نه کړی شو د کومې آبادۍ دپاره
چې مونږ خپل نسلونه تباه کړل تباه کړل. انسپکټر صاحب زمونږ ګناه د ما پای نه ده د ما پای نه ده. تاسو په خپلو خلو خپیمانه شئ. زه به کوشش کوم چې تاسو سره انصاف وشي.